ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਨਾ ਕਮ ਕਸਾਨ ਜੀ ਉਮੇਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਦਾ ਤਹਿਸੀਲੀ ਕਾਟਲੰਗ ਕਾਗਾ ਦਾ ਮੇਰ ਦਾ ਪਰ ਦੀ ਉਹ ਕਾਗਾ ਦਾ ਜਨਰਲ ਕੌਂਸਲਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਕਨੌਰ ਕਮ ਮਕਾਮੀ ਸਤਮਾਨੇ ਵਿਲੇਜ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਕੌਂਸਲਰਾਂ ਦੀ ਨਦਾ ਉਮੇਦਵਾਰਾਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਬਦਾਵਾਮ ਤਵਕਵਾਤ ਮਾਨ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਪੂਰਾ ਹੀ ਜ਼ਕਾ ਦਾ ਜਮੀਅਤ ਉਲਮਾ ਇਸਲਾਮ ਮਸ਼ਰਾਨ ਹੋ د صوبے او میرے ضلعے مشران و پاغیبان اعتماد کرے دے او دا ڈیرو مرحلو نہ چکم دے ہاں امیدواران تیر شوی دی لاند یونین کونسل کے دے بان اجلاس نے شوی دی میٹنگ گنا مشورے بھی شوی دی بیا ویلیج کے اول لاگے نے شوی دی بیا یونین کونسل کی شوی دی بیا تحصیل کی شوی دی بیا ضلع تا پیش شوی دی ضلع بیا تحصیل امیدواران ہا صوبے تے پیش کری دی نو هغه ډېرو مرحلو نه چې کوم دی هغه امیدوارانو تیری او هغه چاڼ کړي شوي کسان دي انشاءالله تعالی زموږ امیددارې چې یو خو به دی پوره عوامي تایید به انشاءالله دی ته حاصل وي ځکه جمعیت علما اسلام دی وخت کې یو مضبوط چې کوم دی قوت دی عوامو یو کثیر تعداد هغې سره متعلق دی او د هغې دلیلدارې ملین مارچونو کې تاسو قتل مفتی محمود کانفرنس کې تاسو قتل ختم نبوت کانفرنس و شاهي کې تاسو قتل ست سالہ جمعیت علماء اسلام آغا پیخور کے شوہائے کے او قتل لکن و خلق چکم دے ہائے کی شرکت چکم دے کی او باقاعدہ پورے چکم دے ہاں دنیا میڈیا آگیتا خراج تحسین پیش کی او دا وہی چلا او زبردست قوت دے ان شاء اللہ بدائے حوالہ سر منگا ٹھول اخبلو کارکنان و تداوائی چلی سر آبا مکمل محنت کوائے ڈور ٹو ڈور تا صبح چکم دے آگی دا پارا محنتوں نہ کوائے او ان شاء الله حالات خدی او قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم دې درې کالا مسلسل جوهد مسلسلو کا او قوم ټول را بیدار شوه ان شاء الله د جمعیت علماء اسلام پالیسه هم او قوم وکته او موجوده حکومت هم قوم چې کوم دی وکته موجوده حکومت قوم ته ګرانه لا علاوه سندي ورکړي او کرپشن ورک د کرپشن خلاف خبرې کولې لیکن آپ اخبل چکم دے غلو قتل آپ اخبل چکم دے کرپشن کے ملوث چکم دے و قتل لہٰذا قوم ډیر زیات تنگ دے خصوصاً غریب عوام او دارنگی متوسط طبقہ داغی چکم دے ہغوائی چین ہے بالکل عقید و سیدو پدی دنیا کے نور قابل ہم نہ دی تو خوراک سکا سیزو نہ دی وہ کدارنگ چکم دے ہر دوائی سیزو نہ دی ہر سیز دا چکم دے گران دے چین دے نور برداشت حل ته د قوم چکم دی مشکل لري لہذا قوم ډیر تنگ دی او دی به چکم دی هم فیصله د دغه خلکو سره کوي چکم درې سلور کالا مسلسل د دغه حکومت خلاف هغه جدوجہد کړی دی چې هغه زمونږ مشر قائد ملت اسلامیه مولانا فضل الرحمن صاحب او دایي کارکنانو جهد مسلسل وکړ ان شاء الله قوم به هغه باندې چکم دی اعتماد کوي نو زمونږ ډیر قوي امید دی ان شاء الله زمنگ ٹول امیدواران تحصیل کاٹلنگ ہم دارنگ نور ہم ان شاء اللہ آغا کامیاب سر ہم کنر کی گی قوم دا ہوئی چندی بچ کم دے خدمت اون کڑی شی نو علماء خودی خادمان دا قوم ان شاء اللہ تعالیٰ آدی بد قوم تانا تحصیل دا قوم خدمت ان شاء اللہ ڈے چکم دے پخا طریقے سر احسن طریقے سر ان شاء اللہ کئی نو ز فلو کارکنان طویمہ چالی گی دے بدے کی پورا دلچسپی والی او زر تر در چکم دے ہا کمپین شروع شی کمپین شروع شا او انشاءاللہ کامیابی با چکم دے دری قدم چکم دے ادا کئی زا استاس ہم شکریہ دا قوم چی تا زمانگ آواز دا قوم تا چکم دے رسولو دا پارا منگ سر تعاونو که اللہ پاک لیتا استاس ہم دیر زیاد خیر در کی او اللہ رجمیت علماء اسلام امیدواران کامیاب